سلامونه په خیرونه ګډ مارننګ سهار مو په خیر او ورځ مو نیک مرغه څنګه تاسو ټپ ټاپ په مزه کې لیدونکو د پخیر پختونخوا یو بل خوندوري بيسور سره دا وخت تاسو موږ نیک پنیغه ګوري جی په هم پښتو وان باندې لیدونکو تاسو به زمونږه چی ایمیل اډرس ته کوم واتس اپ نمبر دغه به دا وخت تاسو په سکرین باندې ښکاریږي زمونږه ټلیفون نمبر هم سره تاسو لپاره چې تاسو کولی شئ پاغي باندې موږ ته لایو پروګرام کې کال وکړي او زمونږ سره خبرې ترې وکړي او په دې پروګرام کې شرکت وکړي جناب ښه لیدونکو تاسو دا معلومه راچې نن یکم اپریل دی او یکم اپریل والی سره څه خبرې دي څه معلومات تعالی تاسو سره شیر کوم چې دې ډیټ اهمیت څه دی یا په نړۍ کې په دې ورځ باندې څه څه سلیبریټ کیږي جناب په دې ورځ باندې د ړندو یا چې کوم دی د ړندو والی د مخنیوي لپاره چې خصوصي هفته لمانځل کیږي نیو ورځ نه پوره هفته د فرسټ اپریل نه والی تر 7 اپریل پورې چې دا هفته د ړندو ورځ چې کوم دی هغه لمانځل کیږي جی پرمنشن آف بلایندنس ا ویک چې دی ته ویل کیږي او دې لپاره چې خلکو کې اویرنس پیدا شي د سترګو والی سره اوس زه فکر کوم چې د هر چا نظر کمیږي دا غي وجه دا ده چې کومګ ګورو نو یو خدای موبایل چې څومره زیات مونږ یوز کوو څومره نږدې نه مونږ فکر کوي چې تاسو مونږ چې کله واړو نو مونږ ته به ویل چې ټي وي ته بډې نږدې مکه نه ټي وي نه لري کې ده اوس خو ټي وي مونږ دې سره وړیا موبایل هم دې سره وړلې په ګنټو ګنټو مونږ موبایل ته ګورو نو دې سره به نظر څونه زیات کمیږي کنه نو ما خیال چې دغه یو هفته پوره چې د فرسټ ټایم والی 7 اپریل پوري د اویرنس چې دی هغه خورول دي خلکو ته چې کم دی اویرنس ورکول دي چې رستګي د الله تعالی سره لوی نعمت او د دې خیال څنګه ساتل پکار دي صحیح ده کوم خلک چرانې دي د اغه والی سره هم معلومات ورلد انټرنیشنل ډے اف برډ چې کوم دی هغه هم په 1 اپریل باندې چې دی هغه منځل کیږي ډیرو خلکو لپاره د فولز ډے د 1 اپریل کې دا کنه 1 اپریل اپریل فول هغه د خو د مرغو سره چې کوم خلک مینا لري او یا ماهر حیوانات دي هغه لپاره دا ورځ د انټرنیشنل برډ ډے په توګه منځل کیږي دا ورځ د مرغو لپاره عالمی ورځ ده انټرنیشنل کنوینشن آن برډز پروټیکشن چې کوم دی هغه لخوا دا ورځ چې دی په 1900 شپک کې چې په دې باندې دستخط شوی چې دغه ورځ به د برډ ریپر توګه باندې لمانځل کیږي تر هغه وخت اوس هم دا ورځ په 1 اپریل د مرغو لپاره لمانځل کیږي 1900 شپک دون کو ولې چې دا ورلد انټرنیشنل ډے اف برډز د نوزو د یو خبره کول غواړم کوم موږ وګورو کنه چې څنګه څومره چې موږ وی چې د دې نتورک دا سیګنل ډیر زیات خې دي ځکه چې الته کې چې موږ ډیر هم بیسمنت تم لاړ شو نه سیګنل کار کیو چې الته لاړ شو سیګنل کار کی خو تاسو دا پته رچ دغه سیګنلز چې دومره زیات تیزی کې دي سره د مرغو پر ژوند باندې ډیر زیات اثر بي تاسو کو ګورې مرغې ډیر زیات کم شي ودي یو غو آبادی دا وجن نه خو د سیګنلز دا وجن هم چې د مرغو پر ژوند باندې چې ډیر زیات اثر پرې وته د اورورو مرغې کمیږي ما مخکې روزي کې په ټوئیټر باندې کتل چې زینو دوستانو د پی سایټ ته د پیښور سایټ ته چې دی اغي چل شروع کړی دی اغي دا ورکوټ ورکوټ هغه د خټو هغه کور کې نه خرڅي کې هغه منګوټي غونډه خرڅي کې هغه د مرغو د پاره چې هغه تاسو خپل کور کې په ونو کې یا په دیوال کې چرته لګي او مرغې چې دی اغي کې خپل استو غنا خپل جاله چې دی هغه جوړي د دې د پاره چې مرغې ډیر زیات کم شوې د اغي بچاو څنګه وشي اغي سره یو هلپ تاسو وشي نو دا مډیر زیات کوشش دی که تاسو کورونه کې داسې بندوبسي په دیوال باندې لګول غواړي داسې نو هغه تاسو کولای شي چې وکه تر سوچ د مرغو ژوند چې د اغه تاسو بچ کې ډیر خلک چې ډیری خواني تاسو داسې دي چې اغه اکثره د خپل بالکنی مخې ته یا کور مخې ته داسې کاسه غونډې کې دي کې بوچ چې مرغي نن سبا ګرمۍ لري راځي تر نو اغه ته کې ډیر خواني داسې دي چې اغه وریجی یا سس ژوند چې اغه چې دی اغه سبا جرا او داسې ژوند چې کومې دا بهر کې دي چې مرغي چې دا کرا شو خوړو کې ډیر زیات خو او مثبت اکټ دا په کار دی چې دا اکشن همیشه وشي او لیدونکو د سر تاسو زما د خسر ډرس ګوري چې ما ټولې دي جناب دا د دبليو اس بای وکاس شکور دی جی دا اغه ډرس ډیزاین کړی دی مزیدار خيسته تاسو دا وګوري ما له چولې چولې دا فرایډی ورځ دا کوم نو سپینې کپڑے پکې واچو کنه ډیر خلک وایي چې د جمعې په ورځ باندې سپینې کپڑے وایي ډیر خلک دا د اختر پر ورځ باندې ځانم داسې تیاری کنه خو جمعه مده سي وړو کې غونډه کې اختر کې څنګه نو لیدونکو یو ورکول شانې بریک لو واپس را ستنه کیږي په خیر پختون خاصه راوځي لیدونکو
لیدونکو ویلکم بیک پخیر علی پخیر پختونخوا ته او لیدونکو زمونږ د پخیر پختونخوا پروگرام کې تاسو ګوري همیشه زمون کوشش دا وی چې دی کې مونږ د ژوند هر پهلو د شوبې د هر شوبې نه چې د میلمانه دا سره ولو چې د اغې د وجنه نه یوازې په دې سوسایټي کې خیر خیګړه کیږي ښه کارونه کیږي بلکې د دې سوسایټي یا د پاکستان یا د دې سیمې نوم ورسره روښانه کیږي د ډېره خوشاله یم چې ما سره یو داسې شخصیت په خبرونه کې ناست چې هغې د میډیکل په دنیا کې چې دی ځانته یو پیژنګلو لري او په ډېرو کمو هغه خلکو کې دي چې هغې په خپل فیلډ کې یو داسې نوم جوړ کړی دی چې په هغې باندې نه صرف منګه پښتانه ښکارګ بلکې ټول پاکستان په ښکاری جما سره ناست ډیر محترم کنسلټنټ ارتھوپیډک سرجن ډاکټر فرید الله زمرای جی سټڈی مشي څنګه ډاکټر صاحب تاسو شي بنانا چې پروګرام ترالې اوکے او هغه سره ناست جی د دې پروګرام ته مخکې هم راغلی ارتھوپیډک سرجن دی ډاکټر محمد ایاز ډاکټر صاحب سټڈی مشي څنګه ډاکټر صاحب تاسو خو هیڅ خبر نه دی ډاکټر صاحب مو څنګه راوستو کله تاسو ګارانټي هغه سره جزبې راولم سر نو ټایم ډیر پګران او کړه دغه کوم پنل می لاس نیو لري اوس ښه ډاکټر صاحب تاسو تعلق د کوټه بلوچستان څخه مشټول ته کوټه وایو او کوټه کې حالا کیپټل دی بلوچستان سادي او د لولای سادي موږ بل سات لاغه شات ولار سو لاغه جبه شروع کو سی کله تاسو سبق ویلی سټوډنټ وین لک سکول لایف راته چې تاسو پرایویټ سکول کې هم سبق ویلی دی سرکاري سکول کې هم سبق ویلی دی انګلیش میډیم او څنګه او دا سفر به د میډیکل فاته څنګه رالی اول خو ډیره مننه ستاسو انویټیشن لپاره ما پیدایش بیسیکلی د لورلای غدی اور لورلای کنسیډر ټو بی ریموټ ډیسټریکټ لیکن بیسیکل تعلق مسخیل غدی اچھا هغه داسې علاقہ ده چې روډ اکسس هم دی په ګران دی ما بابا په سرویس کې سوشل افیسر و لورلای کې نو کلاس 3 پورې لورلای کې بیا هغه بعد موږ شفت شو اسلام آباد اچھا 3 بعد لیکن دا سچویشن داسې و سی اسلام آباد راغلم ماته پښتو علاوه بل لانګویج نه راتلی شا اردو نه راتلی زما ایڈمیشن په سکول کې فیډرل ګورنمنٹ سکول کې یو چیلنج وی نو په ډیر سپارښت باندې ایڈمیشن واخستی نو سٹل آی ریممبر دیٹ ڈے سی دا ما شول 5th کلاس ما سکول ټاپ کې واو ډیر ښه دوه کالو کې دومره غټ فرق ها شکریہ مور را دوه غانی ګایډنس وی بیا هم دا نور ایجوکیشن ګړ په فیډرل ګورنمنٹ سکولز کې وته پرایویټ سکولز کې نو میٹرک میں سیکنڈ پوزیشن ہو گیا آئی سی بی کی جی سکس کی آئی سی بی دے جا کے میں ایف ایس سی کو کل پایا رولپنڈی میڈیکل کالج کی ایڈمیشن بس پہ اور ایف سی پی ایس ٹریننگ میں شروع کی دلی رولپنڈی میڈیکل کالج بعد میں ہاؤس جاب دلی بے نظیر بھٹو استعمال دی اس سروسز دیکھی مکلی اور ماں شروع جا کے انٹرسٹ آرتھوپیڈک کی ہو اگر ڈیر بنیادی وجہ دا سزا واز بورن وتھ ڈیفارمیٹیز نا ماں کلب فٹ ڈیفارمیٹی بھی شیم ا فل کجی ودا سی سویئر ڈسیبلٹی یعنی اکہ تے ٹریٹ نہ کہ یو بیکم ا پرمننٹ ڈسیبل پرسن شا سو سما بابا ما سر ڈیر واری کلے مور پلاٹ ندا بیت تا سم رو مر ساس اپریشن ہاں ہاں اول ہو پلاسٹر کی ٹریٹمنٹ کیا دیا ہو 70 زمانہ علی 70 کا شا نو گیا اپریشن میں اس پہ سول ہسپتال کوئٹہ کے حال کی اپریشن اس بدری اپریشن میجر اپریشن سو شکر ایک سکسیسفل ہو کم سرجن دی انٹرسٹنگلی اگر وہ سمجھ بندہ دی پروفیسر چراغ صاحب لیجنڈ آرتھوپیڈک دی ہی از ان 90s اور وہ سٹل پریکٹسنگ اور چیریٹی کو ورک کی اور وہ کوٹی کیو بے کوٹی کے حالات خراب سے خبر ہے التا ہے اس میں کہ فلکچویشن دے رہا تھا سکیورٹی ایشوز وہ سا گورکی ٹرسٹ ہسپتال دی لاہور کے واہ واہ کی دی ولنٹیئر سروسز کی ٹیچنگ کی اور تاسو کله ورغلی استی لیدلم دې ځاګه ما ملاقات سو لاہور کې ما یو کانفرنس مو رکھے پیڈیاٹرک کانفرنس پای کی ملاقات سو دای میموری چا ته خبرې مش سره ملاقات کی پیشنٹس مش زرگاو ما کړي دوس دا کلب فوټ پی پی بارز ګرځو ناران کاغان کی ملاوسی رات ڈاکٹر صاحب بچان راوډي مش میموری کی دوری نه مش وی هاف ڈن تھاؤزنڈز پیشنٹ لپاره کوغا آئیکونیک پینې سی سی اپریشن صحیح ڈاکٹر صاحب دار تو ہے چی ڈاکٹرز خو ٹولی گا نوے پاغی کی لگا یو خوی ڈاکٹر صحیح دا اول خو ڈاکٹری و میڈیکل یو دیر گرانا شو بدن دا دی سٹڈی دیر زیادتا گرانا دا ہر یو کس نسی تر سره کولای بیا سه ډاکټرز خو جوړ سي بیا شو ډاکټر جوړي دوه واره کی سي مثلا خلګي اگزامپلز ور کی یا ګولډ میډل پکې وګټي یا دا د دې لپاره څومره مهنت کیږي څومره وخت لګیږي زما خو ډاکټر زاغی تم ستانه زموږ فل زموږ یو ډراما هیت سي بس موږ ستارز یو او مې تا به خو رس سپین سي بیا ته چیرې ته شو ډاکټر اسې مې بي نو ډاکټر خو ډېر نوبل پروفیشن دی
علم لحاظ اخذ ہو گیا دنیا دینی علم دی دنیاوی اور پر دنیا دینی علم کے تب صوبات گڑ ٹاپ بانے دا ہسٹوریکلی دیر ٹریک ریکارڈ دا نو شٹ ایکچولی لپار خدا ہو گیا کو تو ہے سی پیشن دی کمپلیٹ فل ٹائم جاب دی دا او یا ناٹ ا پارٹ ٹائم جاب ستے نور افیسز کی طور تے سار جی 5 بجے فارغ ہے کمفرٹ زون کے راس کورس راس مڑو ہو یو ٹائم نہیں خبر او سم نن سار کو رول سے ودا ڈسکشن سے پر ٹائم میں رہتی بچا نو ٹائم نو کے مال دو کریٹیکل کیسز راغلی پر پاکستان دا راغلی دی افغانستان دا راغلی سی اگت کا ڈیلے کے جوان دیر ار دا پیشنٹ لائف چینج سی نا ان گھنٹوں حساب نے انجری دا سی تب کا کریٹیکل دا ٹائم بعد نو کلی 6 گھنٹوں بعد لم لاس کے دنی چانسز بہ ڈیر سی ہر ہر لیول بن تا سیکریفائس ہور کے اور شٹ ایکچولی پر زیادہ نہیں پیشن دی فل فل ڈیڈیکیشن دی کمپرومائز بتایا پل کوالٹی اف لائف ایٹ رسک پیسا یو بیکم ہائی رسک گروپ فار ایوری تھنگ ہائر انفیکشن اول اول فرنٹ لائن ون مور جی چنگا کووڈ کے موقع تے چور ڈاکٹر ان لاٹ فرنٹ لائن ون دو یو گورنمنٹ لیول دور پروٹیکشن ہم نو اپ بیسک پروٹیکٹیو کٹس نو سر بالکل ہم دا دے دیر ینگ کسان لاٹ پکچے کووڈ چیکی نور خود بس زون کے ٹارگیٹ اچھی کون یہ باندې فوکس کون وی ہارڈ ورک میں ہارڈ ورک مین شارٹ کٹ کو نہیں دیر از لانگ جرنی دیر اپس اینڈ ڈاؤنز لائف کی رازی سٹرگل سٹوری اس کا اور دا ویل کیڈ ڈاکٹر سی دا دیغه سبق ویل یا سٹڈی نہ ختم جی نا ہو وی او سٹل وی ار سٹڈینگ مور او سم ورک شاپ سی کانفرنسز وی چھئی پائے کی مور لیٹسٹ ریسرچ اگر اپ ٹو ڈیٹ کو پخپل ٹریول کو دا یا گڈ ٹریول کڑی دی دی ورک شاپ اٹینڈ کو یورپ کے میجورٹی سینٹرز کی ما ورک شاپ اٹینڈ کڑی دی نیو ٹیکنیکس بس دکے بیا بتا اپ ٹو ڈیٹ ہو سی اور ریزلٹ وہ امپروو کیا خپل نا گورنمنٹ لیول پر سپورٹ نستا مور سیلف شیپ ان یوز اچھا ان زلارم میڈیسن کی سرجیکل ٹیکنیک دی رشیا کے سائبیریا یا وزائی دی نوم بہ ریلی ڈیئر مائنس ٹیمپریچر ایشو کورگن علاقہ دا التا دا الیزروف یا ٹیکنیک دی دا لیم لینتھنگ کی ڈیفارمیٹی کریکشن دا ڈیئر کمپلیکس سرجری دا دغه فیلوشپ لور لارم اپ خپل لارم یو بل دوست سر ڈاکٹر شامی نو ان دیر ایکسٹریم انوائرمنٹ کے ویدر کے سٹرگل کے لرننگ لپا 6 ویکس لتا او لیکن 6 ویکس مول لپاره ما فیلوشپ کړی ویا تا جسٹ یو تا ته پالش کول پالش کونه لپاره سموث کونه لپاره سکلز نا نو شکر دوست مور پپرا پاکستان کے ورک شاپس کو کنڈکٹ کو نیشنل فیکلٹی ہم لاڑکانہ کیوں کڑی دی حیدرآباد کیوں کڑی دی بلوچستان کوٹہ کیوں کڑی ان ڈاکٹر ٹرین کو بھی اپایا ٹیکنیک کی اوکے کم سٹاٹس دکھ رہی ہے نا ٹریولنگ بکے اور کنٹینیوس میڈیکل ایجوکیشن کنسپٹ دی نا تب کنٹینیوسلی پخپل پروفیشن کے ایکسلنس اچیو گنے لبار با ٹریول کے سٹڈی بکے خواری بکے ان دان دی سی اور دا کریکولم ختم سی اشے اس وقت فکس جرنلز یا لیٹسٹ ریسرچ پہ ہے ہر چھ پاکستان کی پاسبل نہ دی انوویشن دوری ڈیر سے بھی دی دوری پیو فیلڈ کی یعنی بار ملکوں کے خوب یعنی دا جوائنٹ ریپلیسمنٹ اس کو دا پرائمری کا علیحدہ دی کس ریویژن کے اگر علیحدہ سرجن دی صحیح ہینڈ کا علیحدہ دی اسپائن کا فکسیشن کا علیحدہ دی پیڈیاٹر کا علیحدہ دی ڈیر سب اسپیشلسٹ سپر اسپیشلسٹ کے علیحدہ صحیح پاکستان کی ایسا ہی پاسبل نہیں پاکستان کے نمبر آف سرجن ڈیر کم دی چوری پاپولیشن دی علیحدہ خوب آرتھوپیڈک سرجن ڈیر کم دی ڈاکٹرز سرجن ڈاکٹر ڈیر زیاد کم دے ڈاکٹر سے بونے ڈاکٹرز وسمری پٹول پاکستان کی سر تین سر خدا ہم چ سر پہچان انسان ہم نے ملائی گی دنیا کے اور پاکستان کے او سرجن اغم نے ملائی گی تے سر کوالٹی زاغا چلا پتہ لگی چ دی سرا جون دی رہی او وقت دی رہی او وی او دی پی جنی پی جنی ہاں دے سر ڈیڈیکیشن دے سر محنت ہارڈ ورک سر سار 8 بجے راشی سرکاری دا او سرکار کی بل رقم ولای چ مو واڑیو رقم جونیئر ڈاکٹران یو نو مون بدا سی گورو 70 80 100 سر مون سر ما عمر پیشنٹ گوری ورنہ اکثر چ سورا خلق دی لیول دا لاٹ سی او کنسلٹنٹ لیول دا پروفیسر لیول دا نو دی بیا 10 یا 20 پیشنٹس گوری گنے چنے سر بو ما غ سی مون سرا اوپیڈی کئی چ یو سڑے براشی اغا ارتھوپیڈک پرابلم ول پکار دی یو سڑے بل دراغه وی چ سر کی می درد دی نو سر لخی نو معلم سر د سر درد ڈاکٹر نه دی دا بس زد لخی ما په دې یقین دی که زما سر درد د وی راکد ټیک نو سر مون سره هغه سی یو ایکول او پی ڈی یا مور دین اس هغه او پی ڈی یا د سر چې نو پیشنٹ فالو اپ د پیشنٹ کیر
نو سر سر چې څوک وخت یې رہی غډیر خوشاله تاسو ډاکټر صاحب سونه وخت نه پیژنې زما تقریبا 10 12 سال خا زما غو ټریننګ په پیمس کې کولو سر پیمس کې هو چې زمو ټریننګ سٹارټ شو نو زمو بد قسمتي دا چې سر مونږ نه لاړو خا نو سر پیمس نه لاړو دا نرم هاسپټل الته هډ لاړو هډ اف ډپارټمنټ اف ارتھوپیډي نو دا 2009 کې زما سٹارټ شو پیمس کې او سر لاړو نو هغه د ټریننګ والا ټایم زما سر سره تیر نه شو 2014 پورې ما ٹریننگ هلته وکړو خو زموږ دا خواهش وو چې مونږ سر له لاړ شو سر له لاړ شي ښه بل دا چې څنګه د یو فقیر بل فقیر بد شي داسې د یو آرتوپیډیک بل هم نو زموږ هغه چې کوم مشرانو د هغې سر سره ډېر نه جوړېد تعلق ښه نو نو مونږ به پټ په پټه سر سره تعلق ساتلو ځکه کله پته ولګېد مونږ سره بیا هغه ذات پات والا هغه کولو څنګه چې هندوانو کې هغه ذات پات چې بیا مونږ سره هغه لو کاسټ والا نو مونږ ډېر په پټه باندې اوکے ایون چې پیشنټ به ډېر کمپلیکیټډ مونږ به پټ باندې هغه یو پرچی ورکړه چې سر له لاړ شه او سر به دې ټریټمنټ به دې خپله وشي نو ته پم د مونږ هغه نرم ته ولېږلو یا سر ته علي له ولېږلو که افورډیبل وو نو داسې دغه کوم سر ته هغه یو هغه او غایبانه ما په 2014 کې چې ټریننګ ختم شو په پیمس کې نو زه سر له 2015 کې لاړم چې سر مونږ استاد جولای له ځان نه وغورځول مونږ راوچت کې نو زه 15 نه والی تر 22 پورې بیا سر سره نو هغه سره بیا پرایویټ هم پالی کې هم او په نیرم کې هم او تر اوسه مو تړنه کې چې دی نه بیل شو ډیر ښه نو سر سره ډیر خپل ټایم تیریږي نو سر سار راشي او ماسوتن 12 1 بجې سر کور ته دي نو د سر د کور ټایم ډیر کم دی د ماشومانو نو سر کور کې خپکی جناس دا د نن څخه کیسه سولم دا کور ډاکټر نه سر تاسو خو ډاکټر نه یاس دا څنګه ډاکټر اسې شروع کې خو به ډیرو بیا مختصره بیا عادت جوړ شو شو عادت سی و د سی دی ګړت بچان بیا مایند کی کم کی لور مډیر مایند کی ازما لورستا شا میډیسن کې ډیر انټرست را شا بختوري نوم دی یا ای زبر ساری کار ماته ها چیلنج کی واو شا ای لور حسرت سره ګورو کر سر ریکارډ ماته سر ریکارډ ماته کنه نه دا خو بډیر بل دا ایاس خبره نه سی پم زغ زوال لاړم پمس کې دنس مو ډاکټر کمیونټی کې دا ډیر افسوس خبره ده نه سی یو لیول باندې سلاټ سی بیا خپل جونیئرز اون کې نه غا سکل ترانسفر کوونه کې ډېر بخیل یا حکیمانو پرنګ پسې نه ناله جوړي او سکل ترانسفر مین شي دي نه ته دا شي کوالټي سرجن پروډوس کې یو خدای نه خواسته یو رسته اکسیډنټ دوه سی یا دا شي بیماری خدای نه خواسته راسي چې بل څه علاج وکړي علاج وکړي او کوالټي علاج وکړي لیکن دا ډېر افسوس نه پهلو دی پاکستان کې دا کلچر به ډېر دی نو موږ زکړی ګرد کافران ځکه مزکړی دي مسلمانانو ځکه کم زکړی دي یعنی هغه هغه سکل ترانسفر کوي مسلمانان نه کوي بخیل دي ډېر بخیل دي یعنی ما رشن ځکړی رشن کم مسلمانان جرمن کم مسلمان وی فلسو لا بار لاړو سکل لگا دی یعنی جدا د تو رشن ما فرست کیسه دا میجر کیسه څنګه کړی سرکاري کې موږ به جاب کولی لیکن هلته موږ ته اپورتونټی نه راکول او دایو ها نه راکول یعنی سرکاري استال کې والیوم ډېر وستا پروفیسر یا ټیچر پکاري استا ان کی سسټم کې هاندز اون سکل ترانسفر د کیغه ها سسټم نو شکر دې موږ خو دا څنګه یاس کی دا سنورم د بی بی ایچ ځخ راځي د نور ځخ سنټر ځخ راځي کوټه ځخ راځي افغانستان ځخ راځي ډاکټران سپیشلایزیشن کړي بیا سکل لپاره راځي اوس هم سره اٹیچ دي کابل ډاکټر اغلی دي دا اوس چې سې ما سره اٹیچ دي ډاکټر باز دا اوس فول ټایم ډاکټر زبردست ډاکټر صاحب څنګه سي ډاکټر ریاض وایلی چې تاسو یو پیشن دی تاسو ستړي کیږي نه غنا دا هیڅ سره چې تاسو انرژي درکې بس زه انرژي کم ځنه اخلي انرژي بس غوښته بډ فرست خدای دې سي بون ارتوپډیک سي کم کینه دستا خوایش وي چې زبردا جوړه جام اگزیکټلی خو یو وخت نه سره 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 سي سيارا بستن هيومن فیکٹر خو دې ډیفینیټلی اټ فټیک فیکٹر راځي هغه خلګو منلم ګولډ میډلیسټ یا ما خلګ می منی ډاکټر ریا سي خو دې ډاکټرز وې چې موږ شاګردانو کې راځو نور نور سا چیف کوي او میډلیسټ دې سر د شاګردانو دې شي میډلیسټ سر یو خبره مال یاد او د خپل بچو لم کوم چې سر یو ځل ما دې لکستړې سر مالوی انسان ترغی نستړی کی تر سو تا منلی نی چې دستړم ته مم نه دستړم ته ونه ستړی کی ګریټ یو ډو اٹ بس کنټینیوسلی می نه غس سورس اف انرژي بیا تاسو پیشنټ دی ګرځنا پیشنټ دا غي تاریخ شی وکه علاج کامیاب سی سکسسفل سرجری جی دوری پیشنټ خوشحالي او رواس یا زاړی د ته توګه بیا کوي او نو د دې خبر دې مرته دوه تحفې ورایټي اف ګیفټس عزیز ته پیرانه کړی د سر یو ورځ سر لچایو ګیفټ راړل
نو هغه د سر په هغه ورځ باندې چوټي وه نو ما د سر په پورچ کې چې کوم کار پورچ دی هغه سرکاري ما هغې ګاډی ودرلو چې څنګه ما ودرلو نو پیشنټ لا پوه نو نو هغه یې هغه ګفټ راړو زما ګاډي کې کیښو نو ما له وایي چې ته فرید الله خان زبري مهنه زه ډاکټر یاد یم هغه لانې راغی زر بیا هغه ګفټ کړه اسلام آباد کی اسلام آباد خبر کلی خبر نہ دادا مریض آپریشن سکسیسفل شی بات نہ گڈ زخمن سے تور چرک پوری ہر ورائٹی چرک پوری برازی چرک پوری ورائٹی چرگا آگا یو پیشن راگا ویچی ما دو چرگان لوستی دی یو یو ستا دی یو د فرید صاحب دی کنه نو مې ټیک ته ګډ نو سره ګډم بیا څنګه یو ورو هغه هم به ټیم بو ټو ټیم به هر یو ساده یو بیا موږ حال نو په فنکشن دا مونږ نو زه بیا فنکشن جوړ کړی و دا فنکشن کې موږ بیا ساتي چې ګډیو تاسو تاسو دا د بیا ساتي راک شپ سره زموږ خبرې تری رواني ګپ شپ لګو ځکه چې کله تاسو برابر سیګ نو ار یو کس تاسو پریس کوي تاسو یادې خو هغه سټرګل چې کم تاسو یوازې کړی دا هغه مقام ته پر رسیدو لپاره پاغې سټرګل باندې هم زه ډاکټر صاحب سره خبر کوم خدا خو ور کړی چاندي بریک الو واپس راستان کیږي ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا زموږ ډېر انټرسټنګ خبرې چې کوم ډېر محترم ډاکټر فرید الله صاحب سره روانې دي او هغې سره ډاکټر محمد یاسف چې دی هغې ناست هغې سره خبرې اترې زموږ روانې دي بریک ته تلو نه مخکې ما ډاکټر صاحب تپوس کوو چې تاسو ماشاء الله چې دا نه ستړي کېږي او د انرژي تاسو نه ځکه چې موږ سر پروګرام ختم شي چې څنګه دوه درې بجې کېږي زما ټوله انرژي ختموي که نه خو دا چې تاسو انرژي څنګه چې د هغې کولیګ دی ډاکټر صاحب یاز هغې وایي چې دی ته موږ ګورو نو موږ نه ستړي کېږو نو دوی وایي چې یاره زما انرژي د هغه خلکو نه راځي چې کله د هغې آپریشن چې کوم دی هغه کامیاب شي یا خلک چې د خپلې مینې اظهار داسې کوي چې څه نا څه توفه وړي په بریک کې ډاکټر صاحب خبر وکړه چې د افغانستان د سره یو مریض راغلی او هغه درې انار راغستی وو سو انار یا دغه اهمیت دا دی چې هغه خلک پیرزونه څه ده او هغه څومره مینه کوي نو ډاکټر صاحب چې دا ماته انرژي راکوي بریک نه تلو نه مخکې ډاکټر صاحب ما وویل چې تاسو یو مقام ته ورسیږي او تاسو ځلانده ستوري شي نو ار یو کس تاسو پریس کوي دغه خود دغه خبر دغه مقام ته رسیدو نه مخکې سړی چې دی هغه د ډیرو مسلو نه د ډیرو خبرو ډیر مشکلاتو نه تیریږي نو هغه څه خبرې چې ایز اے سټوډنټ ایز اے ډاکټر چې هغه وخت تاسو فیس کړی وي هغه څه ولې چې داسې کانفرنسز چې تاسو غوښتل چې تاسو لاړ سئ او تاسو تللي نه یاستئ دا څه مشکل بل دا رسې میډیکل سي دا هغه یو ډیر ایکسپینسیو هغه دی شو برسې هغه کې سبق ویل اسانه خبره نه ده بیا په هغه کې څونه سپیشلایزیشن کوي څوره سبق وایستئ دومره ډیرې پیسې پکار دي نو دا څه پرابلم تاسو کتلی دي څنګه هینډل کړی دي یار په انګریزي کې آئی نا دا روڈ ٹو سکسیس از آلویز انڈر کنسٹرکشن دا پروسیس روان ہر فیزز کے چیلنجز رہی اسٹوڈنٹ لائف سے پروفیشنل لائف کے نا اسٹوڈنٹ لائف کے دا سنگ مادر سے ماتا دل تک ایڈمیشن نہ رکھو لیے اسکول کے آئی وہ چیلنج بھی اگر بعد شکر دی بٹ ٹرائی کراو اور اسکول لائف کے سگنیفیکنٹ دا چیلنج نہ رہ جائے مونوٹونس ٹون کے سرائی روان ہی نا مین چیلنجز تھا پروفیشنل لائف کے ڈیئر رہ جائیں اور اسپیشلائز ہے ڈاکٹر لائف کی بیا چیلنجنگ شیئر ہے جی سے تب اسکل سنگ ایکوائر کیا ہے ڈگری سے کوئی کہ ڈگری کو جسٹ اے پیس آف پیپر دے دائسے دلتا سرجن تھا ملک پاکستان کی میجورٹی دائسے دی سے پریکٹسنگ نہیں آگا یعنی اگر تھیوریٹیکل بھی پریکٹس پریکٹس کے دوری ان نہیں آگا پریکٹیکلی دوری ساؤنڈ نہیں آگا نو آس مین اسٹرگل تھا شروع کر نو کوئی کہ دور کا یعنی سے شروع سنگ ما پیمس کے وکلی پیمس کے حالات داسی اسی سپورٹیو نو ڈیر شاہ حالت یعنی ز کراچی ز خراغ لے ہم کراچی کی ما ٹریننگ کڑی کراچی کی بون داس کل جی پی ایم سی کے ما پروفیسر غلام محبوب صاحب ز ما سپروائزر استاد دی انیس بٹی صاحب یا او ز ڈیر پ من ما ٹریننگ کڑی ز ڈیر سپورٹ کڑی ما ز ما پارٹ 2 نو کڑی دی ما اون کولی ما ما سٹیٹس دے سینئر رجسٹر کرے کڑی ما رائٹس پہ اسے میں ایڈمیشن بما بول سرجریز بما بول ایمرجنسی سے دل تو سراغل دل تو الٹا بالکل آئی واز ٹریٹڈ لائک اے اسٹوڈنٹ نا پوسٹ گریجویٹ اسٹوڈنٹ نہیں ہے سٹیٹس رہ کڑی ما تو یو رائٹ نو سم نو آیا دا صرف تا سر ولو کنٹرول سر داسی دا دا پی ایم سی انوائرمنٹ سوئی ٹو سے دا شروع زخ دا سی دی سی دل تو یعنی کیپیٹل کے پکار وے دا یو رول ماڈل وای رول ماڈل استال وای دا نور پروینسز کی دا شاخونا جوڑ سی وای
او کوم ځای سکل خبر او کړه غنور خلکو ته ورکړای شي چې هغه په نور شارونو کې هم شکار وکړي پروموټ کولی نه دا مین چیلنج دلته راغلی یعنی هاست از ډیر ډیپریشن کې لاړم Oh. See what to do. See, so it's way out. Sangha wakam chayo. Biya da sangha yas ki sizad alta. Nirm dalar. Nirm da si National Institute of Rehab Medicine. Da si idara da zafa Islamabad ki Louisa mein zano par da astal exist kahi. Being orthopedic surgeon. You dil lamla no. Kaish bam ne asoba. Na. Ini da ini ga idara. Sir, nirm bani ba khabar ikaw mang sare yo call da staff zapara surprise call. Good. Hello. Hello, Assalam Alaikum. Wa Alaikum Assalam. Bakhtawar, study mashi. Study mashi. Sangay, Bakhtawar, anan mur sar program ki chuk milma di tabay khama kha pezane. Oh. Saas baba la mur sar program ki di mush program ki asal ki doctor se ba yaz wai le che. Bakhtawar wai che ziba akhpal baba si de bitcoin a medical ke. An da rishtya di da sanga, dumra sakht kar ba sanga ke. بس دې له شروع دې ګور نو دې رول ماډل دی زه به پر کوشش کوم چې دې بیت کم شاه سیدا او ویلې سي وخت اور وای سي مان ډیره زیاته خوشاله ده ځکه زه ډیر زار ټایم ورکوم او هغه ډیره خوشاله لازم ما صدر شته دي لش ټایم راکې نه ته په لګ دیو پروډکټ دی شاه کوالټي ټایم یې شاه نو وخت اور دار ته خبر بابا بارا کی کمی داسی خبری دی چې هغه ستاسو ډیر زیات خوشی دی او یا ته پراود فیل کوي سه ډاکټر صاحب تاسو والد صاحب دی هغه ډیر خپل فیل کې ډیر پیشنټ دی او ډیر مطلب فل ډیووشن سره کوي او همیشه مطلب هغه کی هغه فیل کې ډیر ډیډیکیټډ دی او هر ټایم ډیډیکیشن او ډیر مطلب شوق فیل خپل ډیر شا یو عادت چې تاسو خپل بابا نه دی خوشاله څه دی ټایم نه راکې ټایم نه راکې غنا او اوس دا ده کنه بختاور اوس دا سي د کوم عادت تاسو خوش دی چې هغه ډیډیکیټډ دی ډیر خپل کار سره غنا او اومغه عادت چې دی دا دی 22 جوړې سي تاسو وخت نه درکې دا یو خبره ده نو دا راته وایي چې دا وخت کمی شکایت چې ډیر زیات کوي کومور کوي ډیر زیات کوي ګرد ګرد شه بیا دا چې کله سوي د تاسو ټول یو ځای احتجاج کړی کله ډاکټر صاحب دا یا دوی نه دوی نه شه ډاکټر صاحب بختاو دا چې خبره دا چې پښتنه تویل غواړ خپل بابا بارک نه ګوره لایو دا وخت ټول دنیا تاسو اوري Hello? Call drop show. We have a time. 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 We have a plus point. We have a time. We have a time. Quality time. Quality time. We have a quantity. We have a quality. We have a quality. Quality. We have a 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 quality. We have هفته دو هفته میاش منویږي خلک هم کیکونه راړي مونږ هم بس سلیبریشن دي او تصویرونه بس په فیسبوک باندې اپلوډ کوو خو مونږ چې په غرض باندې مونږ درځې مناو کو او سر چې کور ته کړې دي نو بیا تاریخ بدل شي بیا غي ښه صحیح ښه درته وایي چې تاسو ډیر امپورټنت یو اشاره په خپل خبرو کې وکړه د سکل زوالې سره چې زمونږ سونه ایکسپیرینس ډاکټرز وی غي سکل نه ترانسفر کوي یا بل نور ډاکټرز یا جونیئر ډاکټر سره نه شیر کوي صحیح ده نو د دې نقصان زمونږ څه دی زمونږ خاص کر دی کمیونټي د میډیکل کې ډاکټرز څنګه نه دا دی پھر ون مین شو پاتې شي نه سی یو اکس ریټایر سی شاته ډپارټمنټ کولاپس سی اداره تباہی څنګه دوست په پاکستان کی میجورٹی ادارے تباہ دی ہیومن ریسورس دورے نگلیکٹ سو دی ہیومن ریسورس کوالٹی ہیومن ریسورس تاسو په پوسټ باندې برابر شي سفارش باندې برابر شي ایکس وائی زی سفارش باندې برابر شي لیکن ہا ڈیلیور گئی بنا شازبوت اسپتال کې داس ڈاکٹرانس تا په کال کې کته کې دوه درې اپریشن کوي کال کې هغه ماینر اپریشن کوي او هغه سیٹیسفاید دی وی ار ڈوئنگ ڈیلیورنگ دی سروسز او هغه دی ار سیٹیسفاید کسٹمرز چی شي نو موږ شکر دی لیست تو پیمز مین ٹریشری ہاسپٹل تو رگا جگہ ڈبل دی
مین آرتھوپیڈک کیسز مرت ریفرل پر پاکستان دخ راضی نرم تلاڑ یا دی ہاسپٹل بارے کی منگ تلگو آستے او صاف ایکسپیرینس دل تک کی او کم خلق چ دل تلا جی کم خلق چ ٹریٹمنٹ دل تک کی کم کم ٹریٹمنٹ دل تک کی گی نیر بیسیکلی دا ادارہ جوڑ سے ہوا 90s کے نا لیٹ 90s 96 کے فنکشنلز پر شاہ دا بیسیکلی دا تھیم دا نیشنل انسٹیٹیوٹ اف ریہیب میڈیسن یونم دی نا نو بیسیکلی کہ اردو کے استے قومی ادارہ بحالی مریضاں پناما دی تو ضیاء اللہ کی اولر معذور ہوا زین نمی دی گا تاگا پا اسی پاندی دا جوڑا کرے اسی معذوران لوں پر اسپیشلیٹی ہسپیٹل جوڑا ہوں پا کہ بارتھوپیڈک بھی پیڈیاٹرک بھی سائیکیٹرک بھی سائیکالوجی ای این ٹی بھی آئی بھی فیزیوتھراپی ڈپارٹمنٹ بھی اسٹیٹ آف دا آرٹ بھی جوڑا مگا شیخو نے شروع کی دور پروموٹ سے بیسک لگا دی پر گورنمنٹ لیول باندھی کم کسان پکارو سی ادارے چھتکوانے لگ پا رہا بوکوانے لگ پا رہا دور فیکلٹی دور اسٹرانگ نہ ہو پکچے پتا او پی ڈی ایم نامینل و ملکی لیول باندھی پر 2009 کے مجبورن تو پیم تک مجبورن زلا علامہ شیر لوا جی حالات ذکر سموک والی نوالتا آرتھوپیڈک او پی ڈی 15-20 او پی ڈی ہوا شل مرزان ورز ہی از نتھنگ نتھنگ فار انسٹیٹیوٹ نا مگر شکر ال تما گریجولی سوک اور اس مر دونیم سا ادری سا ایوریج او پی ڈی زالتا او اور ڈائس پیشنٹ پر ڈی ادری ایوریج مر لسٹ کو داس ما دو یونٹ جوڑ کل شاہ اور تو بڑی پنجا سرجن یو مر زالتا اس گوم کل نور گو باقی مین رول ما سی شروع کے ما سپورٹس کڑی ڈاکٹر فضل مولا شاہ ہمارا ڈیر سپورٹیو رول یعنی فری ہینڈ ہے رکڑی دانو شم منیجر کے دوسرا سی رات اپ پروموٹ کی یعنی تعال پر آسانی جوڑی سی یعنی نور کار سفل سیلف ایفرٹ دی ڈیڈیکیشن دی چور کمٹمنٹ تک پل کار سره کنه نو هغه فضل مولا صاحب ته کریڈٹ وزي سی شروع کده مر سره ډیر سپورټیو رول کوي سپورټیو رول کوي تم 400 دی کارډم دی لیکن از ہیومنٹیرین بیسز باندې صرف پښتون مور نه ٹریٹ کو irrespective of religion, irrespective of caste, har har community treat ko most profession ethics da sahi da da idara basically us pakistan level par wahid idara tha aur turgur do main car de ki orthopedic kadi it is about 160 bedded hospital di baaki more than 100 bed orthopedic mursad di da lihaz da turgur do yo turgur do lo idara da orthopedic ka orthopedic ka compare ke da twin towns ke turgur do main idara da da اور والیوم دا دغه سرجری دا ہسپتال کې د کم قسم مریضانو یا چې کم د اپریشنز کیږي مثلا شروع کې خو صرف اٹ واز مینٹ فار ڈیسیبل پیشنٹ نه ڈیسیبل نه فزیکل ڈیسیبل وی سائیکولوژیکل وی ہیرنگ وی ویژوئل وی نه اوس خو دا اٹ از جنرل پبلک لپاره دی هر هر قسم هر کیټګری کیټل کو شا نو پدې کې یوسی بھاری داری اگر راځي نه صرف دا مین دا جنرل سرجری نیورو سرجری کارڈیک سرجری اور میڈیسن انٹرنل میڈیسن دا ادارې نه سه نور دا مین ایتو ادارې مشهوري شوکر از مور ادارې دا شویل دا ارتھوپیڈک دا ارتھوپیڈک لوجه مشهور دی پرا پاکستان دا ریفرل مور کشمیر دا خشی دا گرد سبو دا راځي سی یو خو ڈیسیبل پیشنٹ دی یو دا نور دا جوڑو مریضان دی جوائنٹ ریپلیسمنٹ اور دیر کامن بیماری دا ریپلیسمنٹ کو ہپ ریپلیسمنٹ نی شولڈر ایلبو دا گڈ ریپلیسمنٹ کو بچو کا معذوری کا چنگا دا کلب فٹ دی دا پیدائشی جوڑو نے سوتلی اگا او سرجریز مین داس مجھ داری کٹ پیم زرداشی کی دا فیسلٹی ہم نہ سچو کی کئی ہم نہ سکل ہم نہ ستا پیمز پولی کلینک کیپیٹل دو کی دا سرجریز نہ کٹ صحیح ڈاکٹر صاحب تاسو مخ کی ادون وکڑ لچی پریکٹس سی دا امپورٹنٹ دی دمرا زما خو رخ پر جنرل سرجن نو زو اگے تا کلا کلا وایم چ یت خو رخصتی واخل یو دو میاست واخل ت چھ کی چیز اگے خپل ڈیوٹیو کی بیا سینئر ڈاکٹرز دا پاراغا ما خیال یو شفٹ ایکسٹرا پات کی جس دیر پار چ اگے تا اپریشن کی اگے سر سرجری سر وینو زو اگے تم تن سٹڈی کی سہار تا بجی دی بیا تا افٹر نون کی اگے ما تو وین دا زما دا پار ڈی رزیات ضروری دی پریکٹس نو ڈاکٹر صاحب دا ڈاکٹر دا پار پریکٹس سمرا ضروری دا او سے فائدہ لری دا پریکٹس خود پریکٹس بہر ہوئی سم ندی سی سرجن یو ارتا پریکٹس نہ درجی سرجیکل سکل دنس تے یو ار نتھنگ بیا حکیم جوڑ سی ٹوٹ کے اور کے بیا اچھا او دا شے گئے او چ سونا دا سو پریکٹس کی دو نہ بس تا سو کر کی یا یو کنسپٹ دی میڈیکل لرننگ کی لرننگ کر ورتے ائی اچھا یہ نیم پروسیجر کی نی کیٹیگریز دی ہے کہ سمپل پروسیجر تے یو ار یو کے تے انڈرسٹینڈنگ واسا اگر اس نیم کمپلیکس پروسیجر دی اگے تے 50 to 100 پروسیجر بکے اگے دا ستا
skill track manager you are confident kitta without any guidance the procedure perform college okay pada da practice yahi practice volume matter ki sita maximum number of patients go re skill level acquire ki sa learning curve optimize ke like light mood sab khabar ra walam doctor se mung aksar film nu gung akhbar drama ki kar ko kana chakala sa pashto wo samnan sa sangema wo sangema wo ham bani wo no kala sida mariz operation kis doctor se operation theater na rauz ne mujhe doctor sahab hamare mariz ki tabiyat kaisi hai kana no da par real kim umda sida aw sumra difficult is taw da par kala che operation na rauz ilu zaira khabar 24 hours agi da par dir zyad critically da yo mariz da par kana different variety of patient encounter ko na har category ki der sadam bhi hai der complex walon bhi most of the har you definitely you tajassus hi yaar yoga na se operation bari ki information jaise no to gardo funny hua is the to gardo mariz da khawal di tanko ko pushtana ho kisi doctor saab kitne tanke lage acha kitne tanke lage tanke most tanke kam count maro bil sir dam da assistant scene di aksar bar attendance larai chodi holi chi ऑपरेशन कामयाब शो यो रज मुंगा यो पेशेंट चा चाख पा खराब शो व ओडे गंदा वदा वगा मुंगा इधर कूला कट कूला ना कट कन दोला बार अखबार लग ऑपरेशन कामयाब हां मुंगा देख कम से कम ताकि ऐसा कम रो वैसे का बल मुर्दा कतली से कम मरीज द बीमारी की सूर डेप्थ की जी हां सूर द प्रोस एंड कॉन्स और द सी की कॉम्प्लिकेशंस आ परसेंटेजेस पूछते ने आप बस वहाँ द 20 इयर्स प्रैक्टिस के वो पेशेंट्स हमेशा ना ये उन्हें इवेंट का ही जगह एडवर्स इवेंट सूट थे ना कॉम्प्लिकेशन रेट वो की का ही जगह और दा सूर्य एजुकेटेड पेशेंट भी बहुत की डेयर कर दा स्पेशल याद आ गूगल से आखिर सिद्धि इंफॉर्मेशन आगल देखी सर्च कहीं गोरी दा सिक्� نو ہا پیشنٹ ایک کمپلیکس پیشنٹ ہے وہ کی مسئلہ ہے نو اس کا سم چنجن خلق تھی اگے کی پرابلم زیادہ پرابلم زیادتی اچھا سم نہ پتہ بھی دی فیو پلہ بھی دی فیو تاریخ دا عدل ترائس خبر دا ایمان غراسی دا راستا تا بیلیور اس اور سٹرونگ بیلیو دی سا نو خدائی لاند بس توکل من راس کم سے ادوری کمپلیکس کیسز بھائی دور سموت آسانی پیدا اپریشن کے میں آسانی پیدا کی ڈاکٹر نولی سرم چی دے خبر کو مت خبر از سر نوٹ کو موز لیو سی رس اپوس کوم چکل تا سو باہر کانفرنسز اتلی چر تتلی او دغ باہر چکم کانفرنسز ڈاکٹرز اٹینڈ کی اگی د پار د دی صفائی دی ہا ڈیر دی پدوگورس اس موش کا جو ہیلتھ سیکٹر پاکستان غزہ دتے ہیں نا ون اف دی ورسٹ سسٹم دی دنیا کی شاہ خلق دا سین تعریف کی سی ایم آر آئی مظہر وکول آئی فلانہ شاہ مظہر وکول ہاں ویلفیئر اسٹیٹ دل تو ڈاکٹر دور ان کی ڈاکٹر اور ٹیچر کا دور رسپیکٹ تھی اور دور اسٹرکچر ٹریننگ کی دی سی تو گرد و گران کار دادوا فیلڈ دی اور تو گرد و جیر ان کی اسٹیٹ ان کی دل تصمر بدنصیبی تھا ٹیچر اور ڈاکٹر تھا کمیونٹی دوی کا سروس اسٹرکچر نس تھا میں نے مجھے بیوروکریٹ پر رحم و کرم باندھی شیاب کا ہوسٹل ہی دائی فلانہ ٹرانسفر کی ہیلتھ میں ٹرانسفر کی اوکے لیٹ سے یعنی بل کم کا سکل لیول کا سکل لیول کا دلتا اداری نے دی جوڑی کڑی اداری پتہ لگا اسی مین استال کی پتہ انٹریکٹ کے ٹیچر سر ایسے سر ورک شاپ بکڈ ارگنائز کر اوکے بل باڈیز جوڑی دی مر پاکستان آرتھوپیڈک ایسوسی ایشن جوڑ دیا کنڈکٹ کی ورک شاپس کی مختلف سوسائٹیز دی یعنی آرتھو پلاسٹی کا علیحدہ پیڈیاٹرک علیحدہ اسپائن کا علیحدہ یہ کی ورک شاپ لیول میں لرننگ کیٹ جونیئر ڈاکٹر لرننگ کیٹ لیکن ہاں اسٹینڈرڈ لرننگ ستر دو ہے اور سی انٹرنیشنل لیول کا ہاں لیول کا نہیں پدر یو ہیو ٹو ٹریول ٹریولنگ از مسٹ تو آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ باوا شروع کر دنیا دا خپل دا کمفرٹ زون دا وہ جی ٹریول کیے وہ گورے ایکسپوجر وسی آ ڈیر ایکسٹریم چیک یعنی مجھ دا از دا سینٹر کی تلی نیو شان کی تلی ہم دل تک بے اپلیکیشن کڑی دی شکر دی سٹڈی سٹ ایسے دا اگر تاسو کم کمل کون تتلی یا سو دا غیر سسٹم زیات خوش سوی دی ما خط کو خوش کانفرنس جرمنی دا مڈیش خوش انگلینڈ ما سینٹر سیم کرتے اسپین کے ما کردی اٹلی کے فرانس کے جرمنی کی وہ گور انگلینڈ زخ سٹوک نہیں چاس جاب نہیں انگلینڈ انگلینڈ زخ جرمنی تے جی شاہ یعنی دو سسٹم ڈیر شدی یعنی ویلفیئر کے ریلیٹیولی تو انگلینڈ زخ بہتر دی ہیلتھ کے اوکے اور ایڈوانسز مجھ پر صرف پر تو بڑے کے دوشن تو میجر ایڈوانسز جرمنی کے گئے اور یو ایس اے سر تاسو سکلز خو څنګه چې ډاکټر صاحب ویل تاسو خو سکلز ترانسفر کوي دی سره هیلپ کوي دی تاسو ملګری ته کانفرنس تاسو کې کې پاکستان کې بیلا بیلو خارونو کې تاسو زئی ال تک کې د جونیئر کم ډاکټرز دی نیوی ډاکټر ته هغه سره انټریکشن تاسو کېږي بالکل ګرځي دا خو دا کانفرنس یو سورس اف کمیونیکیشن دی لنک دی جونیئر او سینیئرز غنا
موږ څنګه ځکل دغه په دغه کانفرنسز کې ورکشاپس کې اٹینډ کی فالوشپ هم څنګه وکړل د کانفرنسز میں اٹینډ کیا پروفیسر سے انٹریکشن ہو سی هغه سر بیا اوس زه انٹرسٹیڈ یم په دغه فیلڈ کې د کې ماته چانس راکې خپل ہاسپٹل کې اٹیچمنٹ برا کې انٹریکشن ڈیر ہوشی بل آرتھوپیڈک چیز آرتھوکون والا ہوئی ہر کال بھی پاکستان کی دن اگیلا منگا دا آرتھوپیڈک سرجنان وعدہ وایو دوبرا والا منگ خوشحال بھی اگیلا یہ ہوائی کدا جی تقریباً ہزار نہ برابر آرتھوپیڈک سرجنان ہوئی لیکن انٹرنیشنل مرادی پاکستان کی ہوئی یو بل سر سڑے ملاؤ شی گپ شپ ملا گئی او کم جی کی کی سردا اغا مختلف خارو نہیں دادل بے اسلام آباد کی انشاءاللہ سیرنا ہوٹل خا نو کم میا شی کی گیا دا نومبر نومبر دا لاسٹ ارتوکان غا اس حساب اون تو کوسی مور گسن سنگا دا لاسٹ ارتوکان مور ڈپارٹمنٹ کا درے پیپر ہوں تنگا پیپر پریزنٹیشن ڈیٹا ریسرچ کرنا نو موج گد کم دا موجود ہے ایڈی دے اگے مست ان او سی نہ راکس تا اس بنزی تا اس بنزی کرتا سو لاڑے نوں زمون ہسپتال بد درے ردی دا سی پاتی نو سب کم حالانکہ شاہد باب ڈاکٹر نور مو سپیشلسٹ رہا لیکن اگر ولس دور کسان بنزی چلور بنزی دوا بلارزی خپل مزه بیا موږ بایکاټ وکړ موږ نه لاړ موږ آن لائن ګرد پریزنٹیشن وکړ یعنی گورنمنٹ لیول تاسو ولې فیسیلیټیشن ریسرچ لپاره پریزنٹیشن لپاره اکیډمیک ایونت لپاره هم تاسو هرډل جوړ کړی هرډل جوړ دی داس کی اوس دې رضا ته مړ نه چتا سراغ لې الله دې تاسو غندې خلق نور هم زیات کی تاسو واخې ما مخ کې د سیګمنت شروع کې مو لچ تاسو نه یوازې د دې فیلډ او د خپل سیمې خپلای تاسو د وطن خلاص دی او فخر کوم موږ داس تاسو غندې شخصیتونه راشي موږ سره خبرې کوو نړۍ ته پته لګي چې په موږ کې هم داس لایق او قابل خلق دلته کېشته دي اغه زما لطیفه پاتې شو لا و مې یو منټ مال راګي نو کې څه وخت سره دا یو رات وکي کې نو یو کس راغله وي سردار جی راغله وي اغه معشوم شه وي او تی چې زه خدي له سرپرایز ورکوم ته وته موایا نو آیا دا دې لطیفه تاسو ریزه کې تاسو ډیر ساده خلک راځي کنه دا څه زه چې تاسو ډیر سخت اپریشن کړی راو وته لګي کنه او اغه چې کوم اٹینډنس اغه سره غلي اغه تاسو نه داسي ته پوسو کوم چې د غصې بده تاسو له خندا درغه دا ساده خلک راځي چې زه تاسو سو وایم بالکل پیاز مرغا یو سینئر ولی دا ہڈ ایک کوچ دی دا ہڈ بس سیدھا کوچ سیدھے بل جان تا روان دی سیدھا ہڈ خپل خپل کار سیدھا ہڈ تا لڑ خپل کار ٹک کر سوال جواب کر سیدھا مر خپل کار کڑو دا نور انجریز دا ولی لا اپ دا شکر وسیا بچاؤ سو بچاؤ سو چیسٹ انجریز صحیح صحیح ڈاکٹر صاحب دی رضا تمن نہ ساتھ سو ڈاکٹر صاحب ایا صاحب ساتھ سو دی رضا تمن نہ چتا سو ڈاکٹر صاحب سر را لے دل دیر خستہ گپ شپ کو لگے دا تھینک یو سو مچ دی رضا تمن نہ عزت منشی یقینا ڈاکٹر صاحب ونی شخصیتونه د نور یانگسترز لپاره یو انسپریشن دی او لیدونکو هم دی انسپریشن سری وس از انسپریشنل بریک الم واپس راځنه کیګو بغیر پختونخوا سره اوسه لیدونکو جی مونږ سره لوئر ناسه دا هیرا خان ستړي مشي ستړي مشي اما دا لاسونه دا سی وډی کړی دی زګه جی راهان هیرا خان هیرا خان خیرا خان هیرا خیرا خان چې کوم خیرا خان کلی کې ماته خیرا وای کنه کلی کې او خیرا خیرا او زما پلار ته شو خیری کنه نه نه بخ او زما پلار ته شو غیب شغيب شغيب ازو كزن تنيخا نيخا نيخا ابيخا نيخا ابيخا نو نن مالا سن دا سیکریو چې دی یو غانه شروع کړو ماته دا کارونه کی خو ما اوکو لګ لګ پختو راځه نو خو زم چې دی مخ کې مکوا نه نه دی نو غړم زنګ دی بیمار شي وګور نه ویني راشي زدا نو غړم او دی وی چې دا سپین ګټ اپ تاسو د دې دا ګوري کنه دسی جی او نو دا دی وی چې مولانا سے جلسی لاړ روانې دی اله مولانا سے جلسی لوي لاړم ډېر متاثر شوم او نو سپین غم په چالو مې پسر کو سپین سالو یې پسر کو سالو او تاسو سپین سالو پسر کړ ما پسر نه دی کنه زه دونه زنو تل جلسی لا روزه کې پسر وای کنه یس روزه روانه تیارې شته منټل تیارې شته باقی نشته
باقی نشته واخ سبزی لان نظر اغله نه خو بخیر در رز بغشته نه کمی هلال کمیټی بنن ما خیال چکینی به نن بکینی او نبی ابو نوزین خلک وی چې د پیر منګل پر منګل بوت پلیز منګل بوت تلاړ کنه نو سب بیا منګل راشي بیا هم روزه ساتل نه خو غو ګرمي دا روزه کی کم سیز تعالی ډیر زیات خلګی چې ته وی چې ردا مال ډیر خوان دا کوي کم سیز تنګیږي تنگی گم سے پدی چیز اگے تک گیا ماں اخواندارا کی چفتاری ہو پشمنے کو ماں پشمنے کے خاص صحیح رو جماعت پشمنے خواندارا کیا ہو ٹول لکھا تھا دا عدالتوں نے سیچویشنی پر عدالتوں نے دیر کمی آگا لوڈ دیر زیادی خو آگا کار دیر سلو بھی بیسکلی کارو نے دیر زیاد سلو شی سیشنز ہو دغو کی گی لگا کی گی کی گی آخو آن آنی خو آگا دے خو امدا سی با کی گی چی دا رو جماعتی ٹائم کے خواسم نوی لان دینی کورٹس خو زر بندی گی چاینا نو پدی والی سربنن منګه خبرې کوچی د پاکستان لا دی بارے کې سوال کنه نو ول خو بهیر از غواړم چې تمنګه دا فورستریشن سشې دی دا دی ته وایي چې دا عام خلک منګه په پوي کنه ها فورست مطلب خو ځنګل دی او ډی فورستریشن مطلب ځنګل ماتول ځنګل غرزول ری فورستریشن مطلب ځنګل کرل دوباره جوړول نو ډی فورستریشن دا مطلب دی چې کومه ونې او ځنګلونه نېچرلی جوړ دي چې کوم قدرت طرف نه دی هغه موږ چې دی مات کو یا چې انسانانو کم کړي یا مثلا سوګي د اوس اکثر خلک لاټ ځنګل ته بوټي مات کې راوړي دی هغه سوځي هغه لرګي هغه پخې پاره باندې روټه پخې هغه نه علاوه چې تاسو بکتلی وی چې دا سوي ورته دا کیٹل تسوی پختو کې لکه دا ګډان او دا چیلی میلی چې دا سره یې التا لارډ شي ځنګل کې سره یو خدا قانوني الاؤډ نه دي چې ته د ځنګل هر حصہ کې چې دا انیمل چې دا سره ولې شي په دې قانون دې موږ سره دین علاوه چې دا چې موږ ګورو دا لرګو د پاره چې دې ونه ماته ای تاسو په بزنسونه کې او بالکل بالکل اغه د فرنیچر کې میوزیک فرنیچر کې کیږي دا دلته کې چې دا لګی دي لیدي دا لرګي نه دي دا پلاستیک دي پلاستیک دي پلاستیک دي ها نو دا پلاستیک خو نه خو لکه دا سې چې کم خخ زیونه دي چې چرته فرنیچر یوز کیږي د لرګو اغه خلک زمنګ ازي خنه دي کم چې خخ زیونه دي لرګي فرنیچر لرګي ګران دي زمنګ ازي پلاستیک دي ګنه پلاستیک ازي پلاستیک دي نو ازنګ ازي خنه دي هیره تاسو په خپل ول دا پلاستیک دي ما هو لرګي ما خو عزت در کولو نو بس ما وانه غستو رو تپل را باندې نو پلاستیک نه خو لرګي چې دي کنه اغه ډیر ګرانی ټیمبر چې ورته وي نو دا چې کم خلکو د دې کاروبار دی بل د ته مافیا وي د ټیمبر هم یو مافیا ده دا قانوني سطح باندې نه دی الاوډ انلس تاسو سره اجازه تي موږ سره اکټ دی هغه کې دامشتا چې دا انیمل سرچ کم زیونو کې سره ولې شو دامشتا چې دا ونه چې دا کم زیونو نه ته ماتول شي صحیح نو ډی فورستریشن دی ته وای چې کم لړکو موږ دا هر څه د سیزونو د پاره او د سیزونو کې چې کم ونی بوټي چې کم دی کاغل د کې موږ جناور سره او کاغه موږ د روټه موټه په خول د پاره کټ کو یا موږ چې کم دی فرنیچر د پاره یا موږ خارونه جوړو لګیایو یا موږ خارونه جوړو یقینا دا چوس سیټیز جوړي کی فلانه سیټی اسلام آباد اولو ګورې پیر سوهاوا ته چلاړ چې موږ آی هایک باندې چې تاسو دا ټول ځنګل دی مارګلا ځنګل دی کنه او بیا چې موږ خکته را شنو دا هم ځنګل دی اوس بنګالا چې دی هغه ټوټل ځنګل او اوس یو ګوري ټول کورونه دی دا کله ته ولې لاړ بنګالا ته ساده لاس دا ټول سو ایو ساغه بیسټ فرند چې دی عمران خان ا د ټولو بیسټ فرند دی ولې سره زما خو نه ټولو پښتنو بیسټ فرند دی نه د مولانا بیسټ فرند نه دی کنه د ټولو نه شو کنه د ټولو پښتنو نه شو او کنه بیا دغه او نو دغه د ټولو پښتنو د ټولو پښتنو نه زما خو دی زم خان امام خان دی او تاسو خو خاني تاسو فیضی تاسو نه دی زه خو فیض سره چې نه کینه تاسو دغه به فیض اے او عمران خان هم به خان باندې زیږي فیض پکار دی پکې فیض پکار دی ها دا ته وای چې د دې نقصانات سره سیږي زموږ سیمه ته او ها ګوري یو خبر ټول نه ضروری خبره دا کومه ټول نه زیاته او گرین هاوس افیکټ گرین هاوس دا ګیسز د دې دا مطلب دی چې اوس نور چې دی کنه اغه یو دغه مطابق یو لیمټ مطابق یو حد مطابق زما کې ته چې دی ګرم اغه را لړکې شوای شوای تر را لړکې ټیک دا
هغه چې دی د دې لپاره راضي الله پاک دې لپاره جوړ کړی دی چې هغه موږ له انسانانو له سستینبلټی ورکی مطلب انسان چې اوسې دیشی پکې دومره دې ګرمه ویزما کا صحیح ده هغه چې دی هغه شوای واپس زی چې کومه ایکسترا وی هغه واپس ری ریډیټ چې بر لاړ شي ازما کې نه چې سم ضروري وي ازما کې ابزورب کې اوشنز او نه باقی بر لاړ شي خا دین علاوه چې دې موږ سره گرین هاوس افیکټ کې دا کیږي چې هغه ریس چې د کم د نور راضي شوای هغه گرین هاوس ګیسز چې دی ګیس مطلب چې کم دا کاربن ډای اکسایډ چې کم دا ونه چې موږ ماتې کو او دادا سي پرتی وی دینه یو ګیس وزي دې ته کاربن ډای اکسایډ وای او بل دا چې ونه چې دا ابزورب کوي هم دا کاربن ډای اکسایډ دا د انساني دغه د پاره صحت د پاره خ ګیس نه دی نو دا یو گرین هاوس ګیس دی د دې او دغه جوړ شي یو لیئر غونته جوړ شي د ځمکه ارد گرد هغه چې دی یو اماؤنٹ کې پکار دی او سرټن اماؤنٹ کې خدا چې دی داغه اماؤنٹ نه زیاتی گی لګیا دی نو سوچو کوي هغه بیا دا گرین هاوس ګیسز دا سیدی چې هغه د نور هغه شوای چې دی هغه ابزورب کوي زیات اماؤنٹ کې چې څومره زیات ګیسی هغه مر به زیاتې شوای چې دی هغه به ابزورب کیږي هغه به پکې جذب کیږي او هغه مر به چې دی نو هغه باری ریډیټ کوي نور د نور هغه به زیات ابزورب کیږي زیاته ګرمي به زما کې ترازی او زیاتې ویلې کیږي به چې کومې واورې دي هغه نه به چې دی سیلابونه راځي دا د گرین هاوس افیکټ یو طریقہ دا دې کې دا انوالو دی چې اوس موږ چې کومې دا ونې ماتې کو ډیفورسټیشن کې لکه کاربن ډای اکسایډ هغه نه ایمیټ کیږي لګیا دی ٹھیک دا هغه ونه ماته دا هغه خپله هغه سی او ٹو ایمیټ کوي هغه برزي یا گرین هاوس ګیسز چې دی هغه جمع کیږي لګیا دی او د ځمکې ټمپریچر زیاتیږي لګیا دی ځکه اوس وګوره کنه سپرینګ لاړو بس ډایرک ګرمي شو انتها ګرمي دا دا مارچ دی دا ما اسلام آباد داغه کتو د 2013 یو پکچر د مارچ 9 نو باران ورې دو 9 ڈگریز او اوس نن سبا 32 ڈگریز دے 35 ڈگری دے دومره زیات روان دے د دیر شو تر روان دے نو دومره غټ فرق د 20 ڈگری فرق راغلی دے نو ټول ناول خود ډیفورسټیشن دا نقصان دے چې د ځمکې ګرمۍ کې لګیا د سیلابونه را روان دي دین علاوه چې دی ونه چې دی هغه چې ځمکې نه اوبه اوس کی نو داږي په پتو کې تاسو کتلې سوري سوري غونډې دا څنګه زموږ مخ کې سوري دي دا پورس چې ستاوي نو هغه پورس نه چې دی اوبه اوزي ا چې کومه اوبه جذب کړي وي بیسیکلی هغه انوایرنمنت چې دی هغه تر ساتي دا ونی چې دی هغه وی پر چې دی هغه به برزي هغه باران جوړي او هغه چې د ځمکه ترازی نو هغه چې چرته باران وریږي هغه ځمکه خسته وی کراپس د پاره پټو د پاره پټو د پاره نو پټي چې دی هغه چې دی اوچې وی دی په پاکستان کې ډیرو ځینو کې ځکه هغه ځینو کې اوس چې چرته تاسو کتلې د صحرا دا صحرا کې پټي نه وی د دې ریزن دا دی چې الته کې باران ډیر کم وریږي هغه ونې چې دی هغه باران جوړي هغه بیا د لاندې ځمکې ته اوبه پرووایډ کوي نو هغه سره پټي زیاتی کی نقصان دا دی چې هغه پټي نه جوړیږي لګیا دی خوراک خلکو ته کم شوی دی دین علاوه چې دی لکه ما چې څنګه ویلې چې لکه د ګرمۍ زیاتی کی ګلوبل وارمنګ زیاتی کی لګیا دی 10 ڈگریز چې دی 10% ګلوبل وارمنګ چې دی هغه د ونې ماتولو په وجه راغلی دی او پاکستان کې صرف 15% فارسٹ دی 15% ځنګلات دي صرف مای ګاډ او 10% د دنیا چې دی دا ګرمي چې دا د ځنګلونو غورځول په وجه راغلی دی یو ډیر لوی حصہ او شل ډیګریز لکه ډیر غټ فرق دی د دومره کالو کې 2013 لیس دن 10 ایئرز کنا لیس دن 10 خبره کین نو دا لیس دن 10 کالو شول او د دې دا د 20 ډیګری فرق راغلی دی نو دا تاسو په خپل سوچو کوي ته په دې خبره سوچو کا یو بریک کړه خازي خاص او لیدن کو دا سوچو کې موږ یو بریک کړو صحیح ده جی لیدن کو ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا جی پخیر پی خبر پخیر پختونخوا جی پخیر رمضان ہم را روان دے روجہ کی طاہرا خان زمنگا پروگرام بیا چې د افطاری کی 5 ٹو 7 وی نو افطاری بتا سم دل تک وای سر بالکل منګ هم دل تک بلکې مون بتا تا ګورو چې ته په غلط ټایم باندې افطاری ونه کی مون بتا تا وای چې زمنګا ټایم څه دی منګا چې افطاری کو ته مون سره افطاری زمرا زم افطاری زم مفت کول لاکس بالکل راشه باندې پلیټ کی دی سر بالکل یو پلیټ مونږ اضافي خي ساده پاره ها هله دا راته وای چې په پاکستان کې د دې لپاره سلو ده ها قانون چې دی هغه یو موږ سره اکټ دی فورست اکټ 1927 تاسو چې 1927 والا دی
1927 کی جوڑ شوے دے 1927 کی دے انڈیا کے امداغ کا قانون دے او پاکستان کے امداغ کا چاہے وقت یوزیول بریٹیش ہوگا نا بریٹیش ول نا بریٹیش انڈیا والا کا یوزیول نو دے انڈیا کے امداغ کا قانون دے او پاکستان کے امداغ کا قانون سنگے چی پینل کوڈ دے دوارو دے او سپورے کرمینل پروسیجر کوڈ دا خو دیر زارہ قانون نے دی دانے دی بدل شوی والی دانے بدلی گی ہرا دے کے صرف دا ایڈ کئی چی لکا دادا سے قانون نے دی چکم کیو پروسیجر جوڑ شوے دے چکم کیو سسٹم جوڑ شوے طریقہ جوڑ شوے دا پینلٹیز جوڑ شوی دی اگر اپڈیٹ کی دینی شی بولے نشی کے دے شوی دی کرنے دے کہ شریعت دے را غیر شوی دی سزا گانو والا پارٹ کی پینل کوڈ کے دے شریعت او زم دے اسلام او چکل پاکستان لگا اسلامی ملک شون ور کے دیر جت سیزن ایڈ کر کی ہی ٹائم سر سر ایڈ کی خو ایکٹس دیر زار دی خدا ایک دے 1927 دے اسرے او دے دینم دے فارسٹ ایکٹ دے کہ چے دے مون سرا دے ہر سبان دی خبر دی دا ٹمبر خدے کی ڈیفرنس سزا گانی دی اس چ سوک دا ونے ماتی لگیا دی اور اگی تے اجازت نشتا دے دا ددی چ دچا بزنس دے دا ونو فرنیچر منیچر دا پاریا جس دا پارم دی کورونو کے لگا ولو دا پارا دا ٹمبر چس تا وے دا اگے بزنس چ دا چا دینو اگے چ دے غیر قانونی طریقے سے رکھی ناگی نہ باغ ٹمبر چ دے اگے تلی کئی کی کنفس کی فارسٹ افیسر ورتا وے اگے یو ڈیزائنیٹڈ افیسر دے بیا میجسٹریٹس چ دے دا ٹرائی کئی دا کیس چ دے دا میجسٹریٹس کورٹ کے ٹرائی کی گی دے کے سزا دا شپگ میچ تو نوالا تر 100 ملین روپے دی اگے ٹمبر دا پارا بیا کیٹل گریزنگ دے مطلب چ دا کم زناور چ دے اگا بس اگا سرول لزی بغیر اجازت ادا سی زی تزی چکم کی اجازت نشتا دے دا جناور سرولو نو آگے دا پارا ہم سزا دا خادے دا پارے اوبل قانون دے کیٹل ٹریس پاس ایکٹ سوری دې دې کتاب سٹاپ کوم آیا دا چې کم تاسو زناورو خبرو کنه رمی چې سره یې نو دا آیا په هغه علاقې چې دی هغه کم چې دا زناور نشي سره ولې الته سو بورډ موډ لګیدلې کنه وس خامخا به لګیدلې وي نو غوا می خچلې بس نه ته بورډ څنګه غوا می خچلې په خپل خونه دی روان کنه هغه سره هغه ته چا روان کړي هغه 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 چې ورسې ویب چې ورسې هغه چابک چې ورسې هغه سر کا کا تخکاری نه سا او بلدا چلته کې پولیس افسر دومره انډر استیمیټ کوم ادا چې چیلې غوا غانی ز پی جنم با په غرونو لړ شي وسري واپس راشي پخپلا سیریسلی تاسو پی جنې سنگه تاسو پی جنې سنگه غوا غانی مخ یم مام دا سرولې ګډي بيزي و می سرولې بیا چې ټي تاسو پی جنې سي تاسو زدا سي زناوران پی جنې زناوران زما ملګری دي کنه دا ځان چې والے قربانی اکثر نا سوات غریزی علاقے چې کوم وینم ددا سے خلق پی جنم دا غی غواګانی ددا چې لاړ شي کنه خو هغه ډیر لری نزی دنیا چمکے کار بکے دو اگے نہ اگے نہ پس چے دے ایگریکلچر شروع شو مطلب دا دنیا یو ہسٹری دا انساناں نو باول کار کولو اگے نہ پس چے دے اگی چے دز مکے باندے پلانٹس کرل شروع کر بوٹی موٹی بوٹو خوراک شروع کرو نو اگ بوٹو خوراک چے شروع شو اگے نہ دا ڈیفورسٹیشن دا سلسلہ را شروع دا او تاسو دا ویل یو خدا تاسو بدی ایکٹ کی چکم دے فورس ایکٹ کی یو خدا مو ویل چے زنور دا خبر مکم بر دریم سو او دریم دا چے اس سو ٹریس پاس کی لگیا دیا انکروچمنٹ خاص زچ چر تکار کوم لگیا من منگا ٹاور لگو ٹھیک دا نو اغل تمنګ سره یو علاقہ د سنگ جتا سول غرور غریزه علاقہ دا ټیک دا گزارا فارسٹ ورته وای ال تک ما سره سا پختوم ټیک کیږي لګیا دے اوکے ریشه د دې باید ما ته پیسې راګي اوس غریزه علاقہ تا په جن نو وری دلی وکی ا والله او غریزه غریزه علاقہ دا کنه اوس اغه کې چې دې مونږ چې دې او ټاور لګولو نو اغه مونږ ته ویل چې دا تاسو انکروچمنٹ کوي لګي تاسو دلته ټاور نشي لګولې تاسو ته اجازه نشته دې دا چې دې اغه دې قانون کې دا ملې شي چې څوک اوس دا انکروچمنٹ مونږ لکه یو سیس ټاور ایریکټ کړو دا غي دې اجازه ته بغیر نو سی بغیر د پزنګل ځنګل کې دنه اغه زمګه اغه ټاور لری کول شي اغه سره کوټ سره دا اختیار شته دې نه علاوه چې دې سزا د شپږ میاشتو نواله تر یو ملیون روپې چې څوک ځنګل زای امازون فورست کې تاسو کتلې وو داغه لګیدلې وو اور لګیدلې اکثر یو ایس ای کې لګي استرالیا کې لګي دي کې لګي را ډیر بد بدو مارګلې باندې اکثر د ګرونو باندې لګي لګي مایس نه دی کړی ز سیروال تک هایکینګ لزم ها
چسو خور لگی لگیا دی یا چ د کستا یا چ ٹریسپاس کی مطلب فارس داس زونو تو ننوزی چٹر تا گئی الاؤڈ نہ دی یا لکا خور لگیا نقصان ور کی لگیا دی یا کٹنگ کی لگیا دی ازان ون بوٹی اڑی لگیا دی دئی یا دا جناور سری لگیا دی نو دئی دا پار چ دشپگ میش تے نوالا تر دشپگ میش تے سزا دا جیل دے او یا لس لک روپے فائن دے یا دوڑم کے دل کے دلی دوڑم کے دلی دوڑم کے دلی شی دا مون سرا قانون دے او ما خودش تکتلی دی چ زم قانون دا یو ڈیر افیکٹو دے دا فارسٹ اس دا عمران خان پہ حکومت کی پی ٹی آئی پہ حکومت کے چھ دے دا قانون ڈیر زیادہ افیکٹو دے دا فارسٹ زکا چھ عمران خان چھ دے گرین پاکستان پروگرام شروع کرے وہ چکم کے آغا آغا 1 billion ٹری سونامی شروع کرے وہ منسٹری آف پاکستان کی منسٹری آف کلائمیٹ چینج چھ دے آغا دے دا پارا کار کی لگیا دے جنگلات دا پارا نو زچ سنگتا اس تمام دمرا غٹ کارپوریشن تا گی خطولی کلو چھ دلتا اس ٹاور نشی لگولے نو دا سے ددے مطلب دے چھ دا افیکٹو قانون دے ز دا غت لاڑو ما منسری تنو ما ال تک منگا شوٹ لاڑو نو چیز ہائکنگ لتلا منو چی بونی برا نیسی زکا چی اگا نو زما دا لاسونه بالکل تک تور شوی اس کرو باندې ما ای دا وری دسی دین اگے دا وی چی لیکا مخ کی پخوا اس کو نا کله چی دا تاسو وای چی د پی ٹی ای حکومت اینه مخ به خلګ دل تک ورونه لگول خلګ به بوټی نو وزل دگی چی دینو د گورنمنت طرف نه رچته ونه من شکټ کولې تاسو بوټی موټی من شکټ کولې ما خیال لچ آو جی دا بالکل ما سره پرسنلی دا شوی دی سنگم گو گزارا فارسٹ کے کار کولو نا هی مونتل چی بالکل دا ارو الاؤڈ نه دی او په اس صورت مونته ان او سی ایشو نکړه نو دا سې چې د قانون سخت شوه دی اور ما پخپل کتلې دی پخپل سترګو باندې مم کتلې دی اور د عمران خان په حکومت کې ډېر زیات ټریز هم لګېدلې دي ونې هم لګېدلې دي گرین هم ډېره راغلې ده اور لکه بارانونه دې په وجه کېږي دې په وجه چې د یخنی راځي یخی شي علاقې دې په وجه چې د ځناور ته د اوسېدلو ځای ملاویږي ډېر ځناور ختمېږي لګیا دي دې په وجه خاص مرغۍ چې کمې دي کنه مانن دا غي مرغۍ خورشته نه اگزیکٹلی مانن نن چې کم دی کنه نو د مرغو نړیواله ورځ ده او دغه خبره نن ما سارو کې نړیواله سي نړیواله کنه انټرنیشنل ډے کنه نو هغه چې دا هغه ورځ ده او ما دا خبرو کې تاسو ګوري مرغي چرته دي مرغي خمخ کې په خوا بزن یا کرا پاسه دمه په خبر کې نو ما مونږ بنیا کور کې ډیر خوند را کولو کولو نو مرغو به आवाज نه کول خپل کور کې پاسه ما د مرغو اړو आवाज نه انسانانو حالګه تاسو کرم بوټي ډیر دي بوټي ډیر دي خو بس د مرغو आवाज نه مرغي نشته دي आवाज نه نشته خو مرغو وي خارو وي خاروش تا کنه یا مرغه گونګه شوې گونګه نشته ده نه دغه خبره ده کنه نشته کنه فورس کم شوې دي کم شوې دي هغه وجنه مرغه کم شوې تاسو ډیره خبرو کچې را زناوران د پروسیدو نه کی مرغه يم نه چې مرغه د پر دوسیدو چې کم دي زال هغه جوړه کی چرته کی اوسې کی بلر چې دونه زیاته ګرمي لري چې موږ تاسو خو بدن نه کی ایسه مرغه خو الوزي ناغه چې دونه ګرمي خو هغه غي سره مړ کی هغه علاقو نه هم زی کنه نو چرته لړ او کم خلک چې انډیجنس خلک چې دی ګوري چې کم خلکو چې دم په دې جنگلاتو کې کورونه دي هغه لم زی پاتې نشه دا راته وایي چې دی د پاره کمی ادارې کار کوي ها ادارې خودی د پاره یو 50 دی یو موږ سره ورلد وایډ فند د WWF چې کوم پاکستان کې کار کې لګیا دی یونیسکو دی UNDP دی د دې نه علاوه چې موږ سره د منیسټری اف کلائمیټ چینج د پاکستان موږ سره چې د فورست پالیسی جوړه د پرائم منسٹر انډر نو دلته موږ سره گرین پاکستان پروگرام دی هغه نه علاوه چې د موږ سره ریډ دی او لکا اداره دا ډیفورېسټیشن او ډیګریډیشن اگینست دا نو دا سم دا ټول ادارې موږ سره کار کې مینلی یو ان چې څنګه تاسو موږ یو پروتوکول تم دا یو باوند یو چې کم کې موږ ته ویل شو دي چې د کاربن دومره اماونټ بچي دی هغه بس سینک کوي یا به کموي یا ایگزیکټلی چې سمره تاسو جی الو د کوي هوا نه دومره تاسو صفا کوي صفا کوي او جی نو دا د کاربن بیسیکلی کاربن چې دی هغه ټول نه غټه خطر د دنیا ته د کاربن یو د بلیک کاربن یو داسې سیس دی چې کم انډستریالایزیشن دا یو ایکسترا خبره ده دا هغه نه چې والو زی او د واورې د پاسه کې نه هغه بلیک تاسو پته تور کلر چې دی هغه نور ابزورب کوي جذب کوي نو هغه چې دی بلیک کاربن چې دی نو هغه چې د دغه د پاسه کې نه تاسو دا ونه سوځوي هغه نموزي نو هغه چې دی د غر د پاسه چې کې نه چې کومه باور وي نو هغه ویل کیږي هغه باور هغه سب په وجه نه د ګلیشیرز را روان دي د چې باور را غورځيږي او دا سیلابونه را روان دي د غریز علاقو کې نو د دې د ریزن ده موږ اسواد سیلاب لا یاد دی کنه چې سونه علاقې هغه سره ډوبې شي جی بالکل دا کاربن ایمیشن په وجه کاربن یو ډیر ګرم دا غ دي بلیک کاربن سبستانس ده ثانک یو هیرا چې تاسو را لې ثانک یو ویری مچ جی لیدون کو دا زموږ نه پروګرام ویکند روان دی ځینې خلک وچ د اتوار پرز بروځي ځینې خلک وچ د منډې پرز بروځي ځینې چې د منډې پرز روزي ډیر زیات تبخیز
زموږ ولګ تیاری ورته وکو او تاسو خو ویکند ولره ریسټ وکي وګرځيږي او پوزيټيف پوزيټيو اوسيږي چې کجوند خیر ان شاء الله پر روزه کې به زموږ تاسو ملاقات کیږي د پخیر رمضان کې ان شاء الله 15 بجې زموږ پروگرام شروع کیږي نیک پنیغه به بیلابیل برخي بهږي کې بیلابیل ملمانه به کوکینګ به پاري پروگرام کینو زموږ پروگرام سره اوسيږي په لوی الله مسپارم جی د الله پامان